الله الرحمن الرحیم وحملنا و سور کمنگا دلرا نوح علیہ السلام لرا علا ذات الواحن فاغ تختو والا باندی و دسر و میخونو والا باندی تجری چی چلی دلا بی اعیننا پی پازت زمنگ باندی جزاء لمن کان کفر دا بدله دا د پاره د هغه چا چې کفر یې وکړه ولقد ترکنا او تاکید سره پرېښودو مونږه دی لره آیتا نښه فهل من مدکر نو آیا شته څوک نصیحت اخیستونکی فکیف کان عذابي ونذر څرنګه و عذاب زما او یرول زما ولقد یسرنا القرآن تاکی سره آسان کړی دی مونږ قرآن لذکر د پاره د نصیحت اخیستلو فهل من مدکر نو آیا شته څوک نصیحت اخیستونکی کذبت تکذیب کړو عاد عادیانو فکیف کان عذابي ونذر څرنګه و عذاب زما او یرول زما انا ارسلنا علیهم ریحا صرصرا یقینا راولی گلمونگا پا دی باندی اغا هوا سخت یخا فی یوم نحسن پا غرس پیرکی مستمر دائم کی ہمیشہ کی تنزع الناسا چه استل بے خلق کانهم اعجاز نحل منقعر تبا ایگینی دا مندان د کجورو دی زاڑم فکیف کان عذابی و نذر سرنگی و عذاب زما و یرول زما ولقد یسرنا القرآن تاکی سر آسان کرده من قرآن لذکر د پاره د نصیحت فهل من مدکر آیا شته څوک نصیحت اخیستونکی کذبت تکذیب کړو سمودیانو بالنذر د یرونکو فقالو دی بشرا آیا یو سړی منا واحدن زمونږ نه یو کس نتبعو تابعداریو کو مونږ ده انا اذن یقینا یو به مونږه په دغه وخت کې لفی ضلال خامخا په ګمراهۍ کې وسعور او پلیوان توب کې